درس شریف ہوئے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. گرامی قدر جناب صدر مجلس، معزز علماء کرام، شیوخ عظام، اور پدغ لوی اجتماع کے درنو مسلمانانو، رونو د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بناموس باندے غیرت مند مسلمانان، ٹولو نمک کی پدغ عظیم اجتماع منعقد کولو محترم رور جناب حضرت مولانا قاری اکرام الحق صاحب دامت برکاتو ہوں، اور محترم رو حضرت مولانا محمد سجاد حجابی سے بزید مجدو ہوں، اور داغی دا تنظیم ٹولو غلو تا رونو تا او تاسو دا مردان و گردنوا مسلمانان تا خراج تحسین پیش کو، اللہ دا اجتماع فقفل درگاہ کی قبول گی، اور دما خدا خیال دے زما خدا سوچ دے کہ نندل تمم پہ یو نقطہ جمع شویو چی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناموس دے، او در رسول اللہ مبارک عشق دے، او در رسول اللہ مبارک دا جامع دا دشمن دا نفرت او اغیسر دا بغض او اغیسر دا عداوت دا اظہار دا پار جمع شویو، زما پہ خیال کی دا کانفرنس دا انعقاد نمخ کے اللہ دا کانفرنس قبول کرے دے. تعلق دا رسول اللہ مبارک سر دے، دا غید عزت سر دے، دا غید احترام سر دے، دا مخکن قبول دے، فاللہ پاک چیز دے کانفرنس بہتر نتائج اور بہتر سمارات دا اہل مردان چی سمرا دوستان دی اور دا گرد و نواز چی سمرا مسلمانان دی اغیط و رسول کی دی. زمارو زس علمی تقریب علمی مباحثہ در دنکو دلائل در دختم نبوت نویم، اگر جی مولانا سجاد حجابی سے براتا وہ فرمائل کے دا علامہ افغانی سے ابدانے میں واقش دے کی گوری او اشارہ تھا ما وی دا خبر بننو نچیرو ندتا دلائل وی ما کہ نبی علیہ السلام ولی خاتم النبیین دے، ندتا دا دغی مطالق سے بحث کم دا دنور پشان واضح خبر دا علماء چیر لے دا او زمان نور اکابر بدر دا مسئلہ چیر صرف یو زلکی میں یو خبر را غلی دا اغا خبر تاسو تا محققوں او زمان دا خبر خلاصو نتیجے بدئی چیزا من فضلے کے دا حضور پاک منشتا محبت شتا لب زائیو کٹے نورم سیوا دا لب نورم مضبوط کو او دا زل سوچ میں دا دے چی من دا کانفرنس نن ختمو نو چی من طول دا عہدو زمان خبر بے انشاءاللہ پدی موضوعی چی من طول مسلمانات دا عہدو کو او دا دے کانفرنس پہ انعقاد دا پار جی سمرا محنتون پوشی شونن چوی دی، او دا دے کانفرنس کم اغراض دی، او دا دے کم غاید او کم غرض دی، اگر ام دقا یو ٹکے دے ادا چی من بدن عہد دو چی من بدا قادیانان سرا دا حضور پاک دا جامع مبارک دشمنان سرا اس قسم تعلقات نسار دی دا عہد با من دو دا بدا ما دا خبر خلاصی او چی سمرا دا قادیانان مسموعات دی من بدا اغین مکمل بیکار دو حتی کہ دا قادیانان اس مسموعات تالتو تحفہ کی روڑی او قیمتی بے بشبہان بھی او پمید در دکی خی نمم بدا غیت در نفرت او دا بغس پا نظر گورو او پدا سے نظر بو تر گورو چی غلازت تسڑی پا کم نظر گوری دا با زمان دا تقریر لنبی می دا با آخر می دا بے خلاصہ می دیکھ مرکز جا با دو کا خیر انشاء اللہ. باقی دوے ما خبر را مرزا بولا محمد مطالب اگر کی دلائل تا ضرورت نشتا ما دا دا کتابو نا کتلی دی زمان پا کلی کے یا وقت کے پا تورنزو کلی کے زمان بابا جی با فرمائل چی زمان پا کلی کے دری سو دیار لس قادیانان دا عدد تا جی با گندے در 313 قادیانان دا سرے زمان پا کلی پا تورنزو کیو 400 کیو دب باندہ کیو اور الحمدللہ علماء کرام و محنتو نوکل علماء کرام و قربانے ورکلے نن پا قبول دا 400 کی انشاءاللہ دا کٹوے دا پارا دا مال کی پشکل کے مسو قادیانی پیدا نہیں گئے انشاءاللہ علیہ دا زمان دا علماء برکات دی دا زمان دا علماء محنتو ندی دا ما خفل بابا جی شیخ العزیز مفتی شادہ دا سیب رحمہ اللہ پا دقا مسئلہ کے دا 500 کوٹے ترسے دے دے دا انگریزانو دا ور او یو قادیانی ہو مخی دا قادیانیت مرزا بولا محمد تا پیغمبر وی اخیرہ کدا غنہ مورپسی ورمخ کشو وی دا پخفل پیغمبر اینے اغینہ ورپسی ورمخ کشو دا خدای داوے وی
هغه د پاره شرکو په کلی کې مضبوطه جلسه وشوه. مولانا غلام غوث خزر ربی رحمت الله علیه او نو مې اخلم زمون د ټولو د سر تاج او زمون د تحریک ختم نبوت مشر حضرت علامه عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه اغیرا لغ جلسے لا بابا جی دم دے جلسے صدارت کو اغی فتوا لا گولا کہ دا سڑے کیوں کہ مکی مسلمان او قاضی نے شے دے دا مرتد دے واجب القتل دا توبے دل من سن اس وحور کو دا کابر علماء ناستی یو خبر دے لگا ہون دی واضح کم یو علمی مسئلہ دے واضح کم کم سڑے کے مرتد شی عام خبر خدا دا کہ دل دے توبے دعوت ور کا کدی توبہ شوا دی مسلمان شی لیکن زمم د محققین او فقها اور ہے در توقے کم کے محققین فقها دی شو خلاص دی محقق ورا دی مکہ دا خبر کول محققین کے کم فقها دی اگے لکھی دی کہ کم انسان د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہتک او داغی پکا دل وبان نے مرتد شو د توبہ نہ قبلی عام علماء کوئی ہر مرتد کا توبہ وبا سے تبلیغی محققین شافعی کی مداجودیت تا بدایے کے تنور کتابوں کی متا کہ کم محققین فقہا دی وہ کم سلے کے نبی علیہ السلام پر سب پکندل و توحید مرتد تو گدی دروازے پر جو ذرا کر تم توبہ وبا سے واپس مسلمان ہیں عام علماء پر ادی ولا چیلنج ور کو ٹیم ور کا توبہ وبا سا اگر توبہ نہ وستا بیا سڑی خلق ملک مردارے کے جی ختم ہے مکمل زمان عوامو کے الحمدللہ غیرتتا دینی جذبشتا اختنوں کی بالخصوص دینی جذبشتا او دینی غیرتتا دا اگر دینی غیرت او جذبی برکت تے او دا اختنوں دا طول عالم اسلام سردار او دا پاکستان سردار او پختن مشر حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ برکت تے کنن قادیانی دن دا پاکستان کی مسلم رشی ویرے پختنوں کے دائے و برکت تے و سوچتا جو فکر تا اخلق مردار کو مڑے گا دی زمن کی دیتی اٹھے کی ہوئے دا مرزا غلام احمد جے ہو دا خط دے گلے ہو آغا دا افغانستان بادشاہ تا امیر عبد الرحمن نبی علیہ السلام بخطو نے لے گل دا دعوت کنا دا آغا تا خط دے گلے ہو جو دا پیغمبر ان پر ایمان راوڑا اگر والا جواب ورنکاو دا خط پشے و تولی کل کی اینجا بیا دل تراجع اگر چھے خفلو مرگرو سر مشورہ اکلا چاوتوی سیف لکا جی سڑی مسلمانی گی لکا دعوت دل در در نور مرگرو پام کو قدم وانا لے ورے کور لی انجا دن جوڑے بیغم کئی اس پاکستان ام اندستان کو نہ دے کور لی بیغم کئی واقعی افغانستان کی تاریخ لکی یو سڑی دا پیغمبر دعوت کرے اگر بھو لا الہ الا اللہ احمد نور کابلی رسول اللہ احمد نور کابل افغانستان کے کچھ دا چرے والا یو سرور پنزر افسوس دا دے زمان پا ملک کی چاہ دا پیغمبر ہے دعوی پا میاش پس کئی امت و تمخ کی تیار نز دا خدای دا وخرا کی دا خلق نکئی گنی کدا سحر دو دھنور ستشے پیدا کرے نو مخلوط و تمخ کی تیار نز جا خدا کی دعوی دے اوکر ستیج مخ کی تیار دا بروت دے اگر چہ دا تکی ہوئی او دا اعلان کو پوری شرقی جماعت کے دا جماعت نے قدم اموان دش افغانیان پر روت لو پا غزے مردار کا بیگانہ کر نو دم دا چل کلے وی پما ایمان نہ ہوا وی این جا بیا دل تراشا دی غلانا امیر عبد الرحمن تا چاوے سے چل دے وسر کو وی نمونے برت میں دل جوڑو لا نمونے برت میں دل جوڑو افسوس چرا رہا نہ دی زمارو بابا جی زمو خبرہ کولا وی اصلی ملک دانگریزان و دور مونگ باندھ کیس چوروش پانچی گاٹ تو رسید زمان وکیل ماتا ہوئے دا جج پا مشورہ کہ دا مولانا سیب دے او دے دے دا میرے بانیوں کے دے اخبال خبریں دے روز تشی مونگ بے بری دے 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 اخبال خبریں دے روز تشی او کم از کم دوم ردی ہوئی کہ دا سٹیج صدارت میں کرے دے او دا کم فتوہ کے دے دا مرگ ورکلی شوی دی سر زمین دی پاک نشتا دا دیو وی پتا دیو وی دی با من بری بابا جی دا با وی چی ما تا وکیل دا خبر اکلا وی ماو دی چی بری چم سچل بوسی وی با جیل نباو دی خلاص بچے کنا وی میں چی ما دا پارا دا فخر دی چی دا حضور پاک پا ناموس دا پاک سگاٹ کی مرے دا پڑی 53 سال
اے علماء تا پتہ دا درس حدیث دا کڑے دے خصوصا دا وڑی دورے او یو روپے تنخانہ دا رشتے نو ما وتے او زلوی میں انشاءاللہ اخرت کے کو درسونه دے مفت تو کل خیراتی دے اوپر دا دنیا شاگردان دی اللہ بدرا انشاءاللہ لوی مقام در گئی نو وی جلل ما تے وی دا درسونو پتہ مانے ما پدے سوچنے کے پدے باجر رہی پمنزونو پا سوچنے کے بدے با اللہ جر رہی دا حجونو پا سوچنے دا ذکرونو پا سوچنے کو یو سیز میں دے ادا کا اللہ کا ور مقام اخر او ما تے ہوئے کہ شہزادہ صدی روڑی دی دا تا پوسے ہوئے کہ صدی روڑی دی یو جواب میں دہن کے پروتتے یو سیز میں ذہن کے پروتتے یو جذبہ میں ذل کے پرتدا و یو سیز میں اعتماد دے ایم کہ اللہ اسم نشتا استاد پیغمبر پناموس کے پانسی گاٹ پر اسے دلیم دازہ مگا کابر و قربان ہے قادیانان دارل غیر مسلم اقیت طرح قادیانان خود ختم زمارہ روز پا قادیانی باست کو ما کہہ دے کم کتابوں نہ کتے لی ما تدا سوئے لیوانی اکھا نو پاگل باندې بسړې سبا اکل وای وې زه مسیح موعود دي ما په خپل کتابونو نه خېکړې مسیح موعود کل وای زه نبی زویلی نبی علیہ السلام ما خو په بل شکل کې راغلی کل وای زه نبی اخر الزمان کل وای یو وخت کې داسې الفاظ هم خولې نه استی دي چې زه خدای ما نو یو سړی کې لیونی نو پاگل بسړې باسو دي چاہے تپوس ہو فرشتہ دل راضی وہ کہ دل روڑی وی یو وی نبی علیہ السلام دے چہ مکہ فرشتہ راتلا دا غن کو جبرئیل ہو تا دا فرشتہ سنم دے وی دا مارا فرشتہ نوں دے ٹھیک چا ٹھیک چا جو دا چڑی باندے تے باسو کو مدد دلائی نو وی ٹھیک چا ٹھیک چا ستا مارا چہ کما فرشتہ راتیا دا ٹھیک چا ٹھیک چا نو ٹھیک چا ٹھیک چا والا باندے من دلائی نو وی ضرورت دی خبر رشتہ زمارو زمم دے ایمان دا د حضور پاک د برکت دی زمون دا پټکی د حضور پاک د برکت دی زمون دا خپل عقیده د عقیده برکت ده زمون دا خپل اعمال او اخلاق د عقیده برکت نه دی ممکن د دې خبر داویدار دی کہ مون مسلمانان دی او مون د جنت د الله نه تم لري زما قسم په خدای دا د رسول الله مبارک برکت دی حدیث له لولا کا متعلق الفاظ باندې بعض علماء اعتراض کوي مولا القاری موضوعات کبرا کی ذکر دی کہ واقعی الفاظ درست دی مفہوم ثابت تے مفہوم دے ثابت تے او حضرت عباس رضی اللہ عنہ کہ تبوک پا مقام دا حضور پاک پا مخی کا مشاعر ملی امدقا مفہوم تے مرادی گی اللہ رسول کہتا نوے نوح علیہ السلام بگشتے کے منو بچتے وے اللہ رسول کہتا نوے نو حضرت آدم علیہ السلام توبہ بم نو قبول شوے اللہ رسول کہتا نوے نو حضرت ابراہیم علیہ السلام باور نم نوے وطلے حضرت عباس کا اشعار دقا مفہوم دے حافظ ابن حجر فتح الباری کے نقل کری دی او دادا نبی علیہ السلام پا مخیر تدب دقا دقا مقام بے دی دمر عظیم پیغمبر نملخ دے رہا ہے دقا کل پیغمبر کہ مملا اللہ رہا کر مملا پیغمبر پشار کس قربانی بے یو دو مثال در تخیر قربانی دیتا ہوں یو بی بی رالا یو غذا کی حضور پاک کا مقام ادری دا خزا دا خزا چی ادری دا پا جلاشوا اللہ رسول یو معصوم بچے لی ورسا رہے کے دا معصوم بچے میں روڑے دے سر دے روستے دے دے دا سر جہاد نہ بولا حضور پاک فرمائی پا دے معصوم سے جہاد ہو دے خون تور اللہ اس کے غشتی نہ نیدہ پلا اس کی نیولیش نہ پغشی غزار کو نشی او نہ پخو گردی دیشی دی سنگ بوزم ویدا اللہ رسول سوک مشتا نہ کرنا زما پلان پپلان کے غزا کی تا سر شری کو شید شوے زما رو پپلان کے غزا کی تا سر شری کو شید شوے زما خاون پپلان کی جہاد کی شید شوے دے یو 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 تو شمیر بے گا کو لشپا میں جڑے لی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بجہاد دزی او د تور میاس کے بوالاڑی او زما د کور ب دم رسوکنی کی په حضور پاک دان قربان کی ټول شپه جلدی زما قسم په خدای صحابو دا ذکر دی بخاری کې نن سعد ابن ابي وقاص رضی اللہ عنہ ذکر لیکاو غشی به وشت په دشمن باندې لیند به راه کډه رضیات به راه دمرا بے زیاد راہ کا چھے سول اندیب تے ماتے شوے او چھے سول پتے رہ دل نو نبی علیہ السلام بے داغ شدتا غور دل او دے چھے دشی اولی نو حضور پاک دقا سے ورطنیر نے دولی
کدا غشی پا حدف لگی او کن لگی حضرت سعد ورد سوئی اللہ رسول مانا شاعتا ادرے گا زجی پا دشمن دس کم دشمن پا ما کئی تچتا اون لگی نحری دون نحری زدی او لگم زدی مرسم پا دا اللہ رسول جتا بچ شی او چی غشی بے کن مشتا رسول اللہ مبارک ولی او آواز ور کئی دمین خواجیبان جام دکر دمین خواجیبا سلدا حضور پاک والا آواز ور کئی یا سعدو فدا کا ابی و امی سعد اولا دا مامور پلارتا نا قربان سعد اولا دا مامور پلارتا نا قربان حضرت زبیر و دا حضرت سعد نا پیغمبر علیہ السلام دا قبل مور پلارتا دیا قربان اول کردی دا بی بی نبی علیہ السلام تا مقام قسم لی دا حضرت طلحہ لاس شل چو سوالت غزارونا دا حضرت طلحہ پدی لاس برداشت کل ولی دا حضور پاک نے پی غشی تا مور دا قربانی صحابہ ور کرے دا ماتا پا میراث کے پاتے دا ماتا دا قربانی دا خپل و اکابر دا علماء دیوبند او دا اکابر پا زیر سید لے دا او دا علماء کرام کی دا مجلسو نا جوڑی او دا جلسی جوڑی دا ماتا اگر یاد دہانے کئی ماتا دا خپل و اکابر دا قربانو یاد دہانے کئی ماتا دا حضور پاک دا ناموس دا قربانی دلو یاد دہانے کئی او دا پیغمبر علیہ السلام دا دشمن سرا دا نفرت دا اظہار یاد دہانی ماتا کئی دا دے کانفرنسون دا مقصد اللہ رسول دا معشوم بودا دا بازی سوکم دے ہو قدم نشے غشتے وی ٹولا شپا میں جلے لی دی دا بچے میں دے بل بسوک نشتا زخد ذات ماتا دا جہاد دتنو ضرورت نشتا دا معشوم بودا دی بازی سوکم اللہ قربانی دیتا وی وی دے با یو صحابی لور کے اغسر بی وچے کل پتا دا توری یا دا غشی نی دے گزار کی گی نو در دال پا شکل بیتا تا نسی دا بچے دے قطرہ قطرہ چی خوال اللہ رسول جیتا بچ محنت شوئے مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ محنت کردے دا سانہ دا چھوئے کہ اللہ سے مضبوطوں دا خطو کو غیر مسلم قراشو ما یو تاریخ کتو دا علماء وفد چکل بوٹو سر ملو سر اور دا مسئلہ دا ختم نبوت پہ سب لے کی ٹیبل شوئے وا باس دا پارا منظورہ شوئے وا اور دا جمعیت علماء اسلام اگا وقت اکثریت منو سو ممبران او قانون دا دے کہ مسئلہ ٹیبل شی او دل زمان بھی سابقہ بھی سپیکر سے امام ناس تغیر تپتہ دا مولانا مانت شاہ سے مولانا قاسم سے کہ مولانی سے امام تشریف فرمان یہ او دل کہ مسئلہ ٹیبل تراشی بس اگر کہ بیاد دوے میں خبر نہیں کی گئی تحریک کو واپس آنے تحریک کو واپس اگشتل گران دی اوٹنگ بکی گئی کہ بیل اوٹنگ کسان کو کم دی نو عمر نہ بتا دا کو لگی چې با قاضیانی د پاره خدا بل پیښه او چې غیر مسلم دی قرار شي او قاضیانی غیر مسلم قرار شي لو شرف علماء په دې سوچ کې دي چې بوټو سے سر بس کاو دا بل په دې سیک پاس کاو زم شاعر جمعیت ګیلانی سره دا مجه مرګره خدای زمون د شعرا او همکارا دشته دا مفتی صاحب او دا مولانا غلام غوث هزاروی او دا مولانا یوسف بنوری او دا کابر و صادر کے پچا پروت دے عوام الناس دے ولی دید آغین اللہ خاکا قربانی اکارا گشتے دے بھٹو سر جگین آتل گیلانی سے بوئی وی ما تپرے دے خبر وزو کم تو ہو دلتا کو شیرون نوی سو دلتا کو پدلیل و خبر رکھے بھٹو سر سر خوو وکیلات ناس دی سپریم کورٹ او دا ہائی کورٹ وکیلان او دے پخپل وکیل دے قابل تو خود دلائل غواری وی سیف پا دلائل و نشے کولی ما تا مسئلہ پرے دے مفتی سے بیچے نا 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 غلام غوث ہزاروی سے دا مسئلہ با دی پیش کی دی با پیش کی دی با پیش کی اگر وی سیف تاسو کی بیا کمانا خبر کی کڑی سے تاسو پیش ہے وکار پیش ہے او مسئلہ ما تا پرے دے پدی اتفاق کو چھوٹی زدی رخ
ګیلانی صاحب ته په مسله پریږدو. خو ګیلانی صاحب ورته څه وایي؟ وایي تر څو چې ما درته نه ویلي چې کینه کینه به نه، دا اخیری میٹنگ دے اسار دے اسمبلی کی بھی بات کی کہ مونگ بھٹو صاحب تور مقامت شو کے ناستو، مفتی صاحب دے علماء کرام دے بھٹو صاحب تر اقبل وفد دے ناستی، اشارے اوپر کرسو تا چکے لے گیلانی صاحب مرگرو تو بھی مکے لے، اور گیلانی صاحب فورا مرتا پز مکہ پری ور بھٹو صاحب تا، اور دا بھٹو صاحب پخکو کی دا اقبل دولے خورا اور سوئی وطا وزیر اعظم صاحب بھٹو صاحب دا زولے زمان زولے در دا بی بی فاطمے زولے دا دا بی بی فاطمے زولے در پا دے زولے کے دا بی بی فاطمے دا پارا خیر وارم خیر دا زمان زولے ندا دا دا حضرت حسن و حسین ما شمان زولے دا پا دے زولے کے حضرت حسن و حضرت حسین دا خفل بابا خیر واری اوہو کیا کیا مسئلہ ہے اٹھو نا پس سب سر ادا سخا برا دا اوچ پا جلا شو مفتی سے بم جائے چی سمرا کابر علماء کرام جی ٹول جائے یو سل گئے شو روش پی او دی لان دی ورطا ناس دی چینا اٹھو نا صحیح کیا بات ہے وینا دا خیر والی خیر دا والا دا مو آجی دا دے سید گیلانی گیلے دو لے دا دا زمان دا حضور پاک مبارک دا ما شمان و نسو دا حضرت حسن و حسین زولے دا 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 بی بی فاطمہ زولے دا او دا خپل بابا دا ناموس خیر پکی را دلیلی خیر پکی دوار اس مسئلہ سا دا میں پی پوئے گئے مفتی سے بھی مسئلہ دا دا کہ دل دیو گروہ یو ڈالا پیدا شوی دا او دا پیغمبر علیہ السلام پا ناموس سے عملہ کرے دا دا پیغمبر علیہ السلام عزت دیتی لی ورطا کرے دا مونگ دا زولے دا لپا سوال کے روڑے دا خیر دا نغوالو کہ دا خدا دا پارا دا بی بی فاطمے او دا حسن و حسین دے زولے کے خیر واچوا او خیر سگوالو دا حضور پاک دا ناموس خیر دا نغوالو بٹو کے دا خبر آورے دا او دا خوٹی دا خبر حسین دا رسول کا ماتا ہوا ہے بیسے پدے دستاتو کا دا یو کٹے کاغذ دے پدے دستاتو کا دا چھے کم خلق دا پیغمبر دا ناموز دشمنان دی اور دا پیغمبر پا جانے دا بردو لے دی چھے کم از کم پاکستان کی دان دن نفس مسلمان کو نوے پی دیکھوا کے روڑا کی دستات پیغمبر نامو حسن و حسین میں بیا بوٹو سے پتا تا دونوں پتر تفصیل کے ندم بی بی فاطمی نم بوٹو سے پتا واغشتے دیکھو حسن و حسین نم نبی رسا بوٹو سے واغشتے دیکھو پی روڑا دستخطیو کو سار لا اسمبلی کے پیش شو او ترنن پوری مضبوط ٹاپاو لگے دا او قادیانی غیر مسلم اقلیت قرار مفتی صاحب لار صاحب سعودی عرب تلا عمرے لدا خوشحالے کی عمرے لدا عمرے لدا مولانا صاحب خبر کولا وچ عمرے لدا را دے ڈاکٹر صاحب خبر کولا ڈاکٹر سید شیرانی شاہ صاحب اللہ تعالی دی ولا روح صحت ورے بیمار دینن سبا او زخوة تقدرت کے دعا کم تاسن مطالبہ کم لوی شخصیت دی زمان غٹ اساسی دی رب العالمین دی ولا روح صحت ورے مفتی صاحب چکل مدینے منوری ترا دے مونگے خوشحالو پا مدینہ کے مونگ جشن مناوا دیر جا خوشحالو مفتی صاحب اپنے خوشحالو مونگ ورسر چلارو دے نبی علیہ السلام سلام ہے یہ سلام ہے کو بارو ہے وچ زے اودل بیا ورزم میں کہ حضرت بیا ورزے ودا کو میں اغمستون سلام ہو یہ سلی راش علیہ السلام تے سلام کہی دوبارہ ورزم او دا پاکستان دا علماء او دا عوام دا طرفنا رسول اللہ مبارک دا مبارک بدی ورکو مبارک بات پیش کرو او دوبارہ جی ورغے نو حضرت مفتی سے مخامخ نبی علیہ السلام تودرے اور تا فرمائی دا اللہ رسولہ دا پاکستان عوامو پا علماء اعتمادو کو علماء پہ سمجھے کے قربانی ورکلا او دا پاکستان عوامو دا علماء پا پوشی شنو ستا دا ناموس تحفظو شو او پا پاکستان کے ستا دشمن قادیانی غیر مسلم قرار شو مبارک دیشا خلق وئی وی علماء اسے کری دی لالا کا وقت خصوصاً پا علماء دیوبان یو الزام دے گی بس بی بی بلکار نشتا غلوٹ فکر دے جگر
او دی بل کار نشته او جګړې مایل کې جنگ په پټو پک او په تماشا کې کی ولله کوم له خدا داس چل راځي زموږ یو دوه مولیان یو بل چا سره خطو جګړه چا سره رااله نو هغه مته تو کيو کې پرې وته او دین پرې وته هغه په دازې کولې دا یو مولا دی بل مولا دا وي دی رونو وی ګاله کوي دا مارا تماشا کو داس نه کوي او ته قسم دی وی زماده کې کال تست ورزي وی زه هم کوشش کوم کال تست ور کوم کال تست سره بلای یروستو پتاو لگی دا خلی نہ طرف تے پک کالجو سامان دا منگ لا خود تما جے تو پچلم نہ رہے اے بولیاں جگڑے کئی نہ نہ وی لا نو فکر کیتی او کھے دا کافر او بے دا چل رہا دی دا کو دا ولے کو دا جگڑے ولے کو جو مثال در کو تا یو باغ دے پلان نکنا دا تپات او خما دے دار میں ویم کڑے دے او دا دے باغچے بتے فادت کے او کې اوسلی کی نه دداو لګی چې زمړ په پلان کې باخ لري نو مې وبه ده تر څو نو دا قرغان برازي په سات به پتا لګي تپوسان برازي مارغان برازي او مې به ولا ختم کی دا باغوان څه چل کای دې پکې او ټوکلا ویدان د کیدا څه موګه پکې ور کی کبي سي پکې واځ ویدان کړي چې قرغان وې چې سړی بار نه ست نه نره او کله غونډې وې او یو دې ته ته ما سپتان مې بیان کړي واپس راو ډنګار او ډنګار غالب نمی تپوسو کمی در دنگار دسده وی دا باز دی خافی رکان والا رازی نو باغوان تیم دنگای اگر تیم دنگای که دا خافی رکان تیو تختی نو دو خود اخفل باغ افادت که اغیل اپو تیم دنگای او پلینده ورمان دی گزارم که زما باغ چال نال کرده محمد مصطفی تولو صلی اللہ شوف سرو صلی اللہ علیہ وسلم اغه نال کړه دې او د حضرت حمزه او د صحابه او په وینو باندې سیر راځي وې نو زه به د خپل باغ حفاظت نه کوم ته دې کې او دې نه کوم خام خام کو ته په تپوسانو خط نا خط گزار کې زمان په خط نا خط گزار کو زه د خپل باغ نه تپوسان شړم زه د خپل باغ نه چې کمال حضور پاک کړل دې داغه نه قارغان شړم زه د خپل باغ نه خافر کان شړم نو ته ټیم دنګه کزو دا کوم نه ګناګار شو دا ما فرض او الحمدللہ و امت مسلمہ کے دعوت ایسا بڑے خلق گئی الحمدللہ جسو دعوت ایسا قیداری نولو تخیرہ جی تحسین پیش کو خبر بڑا قاضی آجی خلاف بیر خلق گئی الحمدللہ جسو کہنا کہ وہ کافر دی مسلمان نہ دی دا پرویدی خلاف پر دیر خلق چلے ہوئی بالکل زمانت پدے کے جسو کم مازار پدے کے مر گرے دی زمان دا سر تاج دی و الحمدللہ میدان کی ادری دل اسمبلی کے غوبل جوڑا ول اور میدان کے خلقوں کی جذبہ پور تکا ول دا بس صرف او سیر زمان علماء دیوبند کے انشاءاللہ اللہ اللہ دا کار خود ممنا لی دا کار اللہ تاثر علی دا کار اللہ ستاسو تو مشر ناغشتی دے دا دیوٹی ستا پسر دا دا مسئولیت زما دے ارسو کے لگے کئی با میدان کے با موت انشاءاللہ جنگی گو موتان کے با موت انشاءاللہ ادری گو علماء دیوبند بند تمارو عہد بکو من با عہد کو جماعت تے علماء کرام نستی شیوخ اعظام نستی عہد بکو مضبوط عہد چه قادیانی ری دو سر پرویدی مر گرے کو دو سر پرویدی مر گرے کو نن سبا قادیانی پبل جامع کے روتے دے دل پرویدی پر شکل کے روتے قسم دے ہوئے کہ میں بیان کہو یو سڑی مالا پچھل کے بے بیان کہو یو سڑی مالا چھٹ رہا کہو وی دل دے یو سڑی دے وی اگوی چی پیغمبر علیہ السلام کو یو داگیو آیا دن بے لے داگی داگ رو لے ما تے رو رسائی بس ما تے اخفل داگ رو لے نو حضور پاک کو یو داگی دے قرآن دا خدا یو خطو من تے رو رسائی نو دا داگی خبرو لے سیتے با میں تے دنہ تپو سکا کہ دا قرآن دا خدا کتاب دے منے دے بوئی منم با تا تا خدا ویری چیزا ما کتاب دے چا دا تاویری دی حضور پاک دا تاویری دی دے بانے مو علماء پا حجیت الحدیث کتابوں میں جنو منگے سر کے بیانے قادیانے دا پیغمبر دا ذات دشمن دا ناموس دشمن پرویزی دا پیغمبر دا ناموس او دا ذات دشمن دا پیغمبر مبارک احادیث پوری خاندار احادیث حجت نبی اگر معتزلہ اونا مفتی وروڑے دل اگر خبر واحد تا حجت نبی دی مطلق حدیثوں نے انکار کئی زمارو یا خبر تولونا احد دل تاقلم تولو مرگرونا نن بدا احد کو کہ دا قادیانی پرویزی سر وزمو حیث اسم تعلقات نی اس قسم تعلقات بنی اس قسم تعلقات و روابط بنی اور در خلق و در دکان در بمون بزاد و بالواسطہ اس قسم سودا گانے نکو
لازجت کے اس قسم پر سوداگانی بہت سارا نہ کرو دا بدا معاہدی او دا بدا معاہدی دمارو کہ قادیانی سورنا بس معاہد تھی او دے مشران راتا ہو خود دا غینا بدنن نفس زب مکمل بے کاتی لیکن اس وقت تک ہوئی مکمل بے کات بے او دا معاہدی چھے کم دیم دا ختم نبوت کانفرنسی و جلسائی نو چھے وصل کی گی دا سالورمہ کے میں دا وصل لگاؤ او ٹیم در سرائی نو شل کارونا بپریدو او آگے کی بین شکل